ಪ್ರೇಮೆ ಅದೇ ಲೆಕ್ಕ ಪರ್ತೂಕ್ ಬದಿ ಬಬ್ಬರ ಉಪಾಸೆ. بس نور بقى السنة دي باتي نور بقى السنة دي باتي خو سرورة وي ما شوي بعد فرق الله وبخ يا غوي يا أخي. أنا وقت ما تسي راشي لكن ما انت بقى قصاك ولا جبلان كي بخلق زناك ويخو أغطى بنوي جتاس زناك ولي قطاع وتوي جتا زناك انا ويا غبر عباسي كي ندا خطاك ولا ما نكا ولا نو دا أقا وقت وصشنا وي شوي يا سيدي ده تبقى غلط أقصى وغربي بقى وقت يا سالي بقى رورا. غوي ده عطي زنايم. طيب بلا خبره دا جرور مونږ د ديري او خکلک ته سر ولاړي وروره چې څه مشکله مې وایه دا مسینجر دی زما محمد جنید باندې آی ډي ده صحیح ده په دې مسینجر باندې رابطه کولی شي. بالکل وروره تا ماته دا آرډر وکړو زه راته دا وایم چې په کوم ځای کې زما ورور مسافر دی مسلمان پښتون صحیح ده مسافر او هغه ته تکلیف سره سره په سر سترګو مالی جانی بدني ان شاء الله ولا او ما تا ته خیر مننه یار لاره زندگی راکی والله کرانه خلاص چې کومل څه بس بیا خبر ختم ولی نه ول نار یو ویډیو دی ګور خدا ته نه نیکال او وخت نه وزناس چې مغرور لکه پر خودن دو اغه ویډیو ما ستا کتل د چې وی وی نور وی شی وی سامان وسره خدي که خبره کوله کنه نو دا دوله به ډیره تخلق دی خلق په دې سوچ باندې چې لکه دوه زمونږه لکه مدد به مو کې صبره شي کنه غریبانان خلکو بالکل او دا به غیرت شاته پته نه لګي چې کیبره نشاته دوه سکه بیا بالکل زما خو ګورو زه تا ته خبره بل کوم زمنګ اصل مقصد د ایتمانو خلاف आवाज نه دی چې تاسو چنده ملي روپۍ ملي گئی بالکل زمنګ اصل مقصد دا لري چې کم سړی زمنګ د ایتمانو د خویان د میان د عزت کوي موږ د پیسې د عزت لپاره لګو کنه چې هغه خوشاله شي په عزت کې پاتې شي زمنګ نیت دی کنه عزت کې پاتې شي سړی په لاس کې ګل غواړي چې د عزت په طریقه باندې غوته والے کی زمنګ سوچ موږ د ټول خلاف دی سیدا نه بس ورور خو په دغه سر ولاړی او څه مشکل نه او صحیح او تاسو د ډیر یا مخا د لور ډیر یا مو چې صحیح په ډاډه لا باندې ویلې شي ها الله دې آباد لرو د ډیر خو چی بس مونږ به دا سوال کوو چې الله دې زمونږ مشران ژوندې لري الله دې زمونږ د مشرانو نظام نه ختمي او کار کله ختم شون د سیمه سالي بیا مونږ د ډیر زیاتې راځي د نمبر ای مشکل ده دا دا سپیدی دا دو مثال د سپو دی خوش وی ولسی غوافی به ایس مشکل هم نشته دی ودرګا دنیا خلق ستا سر ولاړ دی ستا دا پیج رپورټ شوی دی صحیح نه دا تقریبا 11 پیری رپورټ شوی دی دا رپورټ شوی دی اوس وی او پی ام کم راځي پیج دی سپی او دی تقریبا بالکل نه اورورا تا دا پتشته زما دا پیج چې دی رپورټ کړه دی پد کړی کزت د سی ویډیو جوړه کم یوټیوب والا ته ولې غما شیر کای بل پیج والا شیر کای بل پیج والا شیر کای بل پیج والا شیر کای او دی وسوځي چې د سره د خلک مرګستیا ولې کای بالکل صحیح خبره ده او لغه زم کته ماته وې زم ما لینک ته ما شیر کړي کستا ویډیو وی ما شیر کړل کده بل پختون صحیح میسج ما شیر کړل ز په دې نیت نه يم چې زنه مشهور شم ز په دې نیت باندې يم چې موږ ما شری ته صحیح خبره شیر کړو صحیح خبر اشی د معاشری په صحیح د کومه خدمت وکړو اګه ستا خبره یا ما یا کده بل پختونی د بلی د بلی زمنګ سوچ او فکر نیت ته غوي بالکل او صحیح خبره ده دو هوبل د پیسې د پاره د پیسې د پاره هر هر سکه زوی ما ښا زوی ما ک دولا تا 1000 روپۍ دی ولور کړي چې دا پرتګو با س پرتګ دته مو با دي نو نه بغیرت خلک ته دا لب خان دی کسي شي دی یو را دي شاو یو ځان ته غلط نه وای صحیح دا او کړو کدا پښتانه وي ما ته ډیر خلک وي چې په ځشان په سیدا وایا د ځشان د پیملای په باره کې د ځشان د کور په باره کې ماینا نه نه غلط خبره باندې کې ما تا زنانه رنگونه وکړه زنانه چې مونږ زو د دیو د کور ویډیو غانې د زنانه نو کو در لیګو شریکه ما نه نه په ما کې په هغه کې پرخ سره قسم دې چې زنانه ور ته رنگونه کړل چې زبر دیو قسم په کور کې تن نه بر دیو د زنانه نو تصویرانه پورتوانو بیگم او شریکه زنانه زنانه ور باندې دونه غیرت کړي ما وته نه نه تنقید زمونږ خاص
یو زما ټارګټ کما دې بالکل الله تعالی کوي او ان شاء الله چې کومه غلطي او نه ورځ په کار سره تیار یم کار ته تیار یم جګړې ته تیار یم خفګان ته تیار یم هر شي ته تیار یم وینه راغه سړی دی چې هغه مخامخ ورشي سړی له مخامخ دا لکه سوشل میډیا دا او که دی سي دا ریئل لایف دی سي دی کنه مخامخ چرته به بے غیرت هغه دی چې به ستا په زنانه او ستا په کور باندې ورځي بالکل تا ته پته شته زمونږ د پښتو خبرې چې کومه ای د پښتو د اسلام به نه وایو د پښتو هغه به ووایو که د یو سړي نه چا لس مړي کړي خو د هغه هغه دښمن د هغه د کور د هغه د ښځو بې عزتي نه کوي نه کوي نه یادوي نه یې کوي سپکې خبرې او ورسه ده خو لا پرېدوه بیا په میډیا باندې ښه زمونږ پښتانه په پښتو کښې دا ما اورېدلی چې دښمن د شا نه په دښمن ډز نه کوي د مخې نه بالکل نو وروره الله الله پاک دې مونږ هم زندګي راکړي اورې او تاسو له هم او انشاءالله مخې ته به هم ګورئ دا پیج زما یو پیج نه دی زما سره نهه پیجونه دي زما سره یو پردیسي پیج دی په دې خپل نوم باندې زما بلاش پیجونه دي خو زه د هر پیج نه دا موضوع ځکه نه راوړم چې په نوي پیج کښې زه دا موضوع راوړم نو خلک به وایي چې دا څه وایي د دې پیج کسانو ته پته راتي رپورټ کړو ښه نو انشاءالله وروره زه پرېږدم نه تر خپل وسه پورې او د وس نه اخوا چې دی الله دې چې کوم زما وس یو بالکل صحیح ده ډېره مهرباني او بله خبره ورور یو خبره ته کوم خفه کېږي به نه بالکل ډایرکت وایه خفګان پکې نشته وروره ته زما ورورې په ما کښې چې کومه غلطي زما په ویډیو کښې زما په خبرو زما په الفاظو کښې یا داسې کار یې زما ذهن پې کار زه ستا خبره م اورم که یو دښمن را شي را ته یې وایي هم یې زه منم زه یو خبره زه کوم ما په خپله لکه مسافري کړله دوبۍ کښې صحیح ده او دا تا چې کوم شی په لاسو کښې ونیوو که نه چرس یا هر څه چې دي نوم به یې نالی دغسې کښې ځکه چې دغه ډېر خطرناک قانون دی او په دې کښې مونږ نیوې شوي یو بالکل بالکل پلیز مهرباني وکړه چې دا سکرین کښې یا داسې مخامخ دا دغه مخه یې هسې نه چې لکه تا ته مشکلات جوړ شي که نه دا خبرې زه چې کله هم فیسبوک ته راغلی یم زما را پیج چیک کوي لا اول نمبر خو ما خپل کار نه دی خولی ما نه دی خولی دویم نمبر ما دا نه وویل چې زما څه دونه کارونه دي یا زه دا کار کوم یا زه ټیکه دار زه چې کله هم راتلم ما به وایي زه غریب یم ستاسو د خپو خاورې یم مزدور یم مسافر یم او شکر دار چې دا مې نه دی ویل چې په واړۍ کښې زما پلازې دي بنګلې دي یا مې په دیر کښې ګاډې دي ما یې د الله تعالی غریبانان یو چې یو ټیم یې وخورو سبا له بیا الله شته خو دې بې غیرتو ما ته بیا دا زه مجبوره کړم چې دا ویډیوګانې کوي او په دې فیسبوک کښې ځان پې مسکوي د ده بل کار نهشته او ده دله ده اوس نهه کاله تېر کړي دا دا زه دې مجبوره کړم ما خپل کارونه وکړو او ما خپل د کار حساب کتاب دوی ته مخامخ کړو د دلګانو چرته نه چا مخ ته مه ګورئ او د چا ناستې ته مه ګورئ بل دا تا چې کومه خبره وکړه دا تا صحیح خبره وکړه دا ما هم د دې په اخ کښې ویډیو کړې وه چې پیسې مه شوکوئ خو زه تا ته یو خبره بله کوم نه ما یو خبره واور پیسې نه هغه چې تو لکونه او خلکو ته وښایې هغه ستا خپل لغه دي دا دلته نه وایم بالکل دا چرس چې تا وښوله هغه که چرس دي او که هر څه دي که نه زمونږ یار دوست یې ملګرې مې وروره ولاړې در سره ستا دا زه دلته پهشکو کښې څکم تاڼو کښې دننه څکم دوا کوه نو خیر ستا خپل مرضي ده خو دا دوا کوه وروره دوا زه در ته دا وایم زه ستا خبره منم الله دې اباد لره الله دې خوشحاله لره زما مقصد دیو ته د دې ښودو داو صحیح ده چې لکه څنګه زه په خپله خپله غلطي ښیم دیو د اوسه پورې خپله غلطي نه ده یاده کړ که په دې کښې زما سرم کټ کېږي کټ دې شي په کښې خو دیو دا خپلې غلطۍ نه خوري چې زما سره تماچه ده رباب دی په بند رو ښځه ساتم فونډیشن لکه د کور په شکل کښې د بنګلې سیسټم ور بند دا دیو نه ښیي دا دیو نه ښیي ځنډ پل ډېر اچوي او دا ما دیو له مثال ورکړو چې زه څه شی یم زه درته مخامخ وایم دا جان حبیب هغه یو ویډیو مونږ کتلي وه په هغه د دوی په هغه دغه چې ورشي دفتر باندې نو ورور هغه دروازه له اول بند یي او بیا یوه ښځه یي او پته یې نه لګي چې دننه ورسره ده اوس څه کوي تماچه ورسره هم پرته یي نو وروره دفتر داسې نه یي دفتر یو عام دوکان یي یا یوه کمرۍ او هغه په مین روډ باندې بالکل
صحیح ده، او د هغې ښه خپل هر څه لګېدلي چې ورور هر سړي ته پته لګي چې دا د پلانکي شی دی. نو اوس دا کور دی، زه په دې کې دا شی روان کړم او وروره ښځې په کې هم توبه دا شی نه کوي، یاسې خبره کومه او غلط کارونه پهې کومه، نو د دې چا ته څه پته لګي؟ بالکل بہار بوٹ نشتی نمبر ایک، نمبر دو ددی پونڈیشن چاتر بہار نہ پتہ نہ لگی چدا پونڈیشن دے کدغه تی وخز ور دن نشینو لکای وخز کور ته دن نشوا دا دا لک سوچ دا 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 لک په سوچ کې راضی او کنه راضی صحیح دا پونڈیشن بداده سے جوړی چې مخامخ خلکو تخکاری اغه دی دکان په شکل کې اغه ته شیشه لګی دی اغه کی دن ناس خلک بار خلکو تخکاری دا خو ته کور ځان جوړ کړی دی مسافر پر کو باندې او اغه دا خپل ځان د پاره استعمالی او بس چې ویډیو له سوک راشي په یو کمره کې سټیکر لګولې لکه زه چې په خپل ذاتی کور کې وکم او ویډیو ته کومې دا خو ته څه شي ساس کړی دا شاه سوار یو ویډیو ما کتلی و تقریبا وخه کیږي ټیم کې اغه وی چې لکه دا ځمکه اغستې دي په دې پردو پیسو باندې کورونه اغستې دي او په دې باندې یو مدرسې و د دروغ جوړ کړل که خبره کول نو دا لکه مهرباني وکړه دا ویډیو خبر سړی ګوري وس پم ګوري او شیر بم شي بیا بم ګوري لکه مهرباني دا وکړه چې دې بے غیرت ولا خپل د مزدورې پیسې ما لګي دا کونیان د لګان په ترس کې پوډر بیسکی